د اقلیم په برخه کې د روسیې د ولسمشر سلاکار او ځانګړي استازي روسلان ادلګریف د طالبانو د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر سره د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو او موسمي بدلونونو په هکله د ګډو همکاریو په اړه خبرې اترې وکړې. د طالبانو دوه غړي چې له دې مخکې له ګوانټانامو بند څخه خوشي او وکاله په عمان کې نظربند وو، نن سهار کابل ته ورسېدل. د لوګر ولایت اوسیدونکی عبدالظاهر صابر د 2002 کال په می میاشت کې د امریکایي ځواکونو لخوا او د خوست ولایت اوسیدونکی عبدالکریم د 2002 کال د اګست په 14مه د پاکستان حکومت له لوري نیول شوي او د ګوانټانامو زندان ته لیږدول شوي وو. فارین پالیسي په مقاله کې بشیر نورزی چې په 2022 کې د امریکا له زندانه راخلاص شو د نشهیي توکو د افغان پاچا لقب ورکړی دی. فارین پالیسي نورزی تورنوي چې د هیروین امپراتوري درلوده او په افغانستان کې طالبانو د اوږدې جګړې په تمویل کې مرسته کړې ده او اوس چې د زندانه د امریکا یرغمل شوي په بدل خوش شوی له چینایانو سره سوداګرۍ ته مخه کړې ده. د متحده ایالاتونو پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ وايي د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرمونکې پریکړه له افغانستان څخه د وتلې وه. د ډونالډ ټرمپ په وینا په افغانستان کې د 15 میلیارډ ډالرو په ارزښت په امریکایي پوځي تجهیزات پاتې دي. عمران خان او ملاتړو یې ګواښ کړی که د ټاکنو پایلې د دوی په ګټه اعلان نشي پراخ سوله ییز لاورینونه به وکړي. بل لور ته یې بېګا شپه په سویلي وزیرستان کې ملي اسمبلي ته د دې ملاتړ یو نوي بریالي شوي غړي په موټر چاودنه شوې چې مرګ ژوبله یې هم درلودله.